دوستان مرغۍ د دنیا ټول نه ښایسته او پوره امنه مخلوق دی. تاسو به سوچ کوئ چې د مرغو نه به چاته څه نقصان رسي، خو نن به زه تاسو ته د دنیا خطرناکترین مرغو باره کې وایم. نو شروع کوو خپل کاونټ ډاون. نمبر 10، پیټ هیو. دوستانو، د نیوګیهنې علاقې خلک د ډیرو کلونو نه د دې مرغۍ نه خپل ځان بچ کوي. په کتو خو دا مرغۍ ډیره ښکلې او معصومه ښکاري، خو دا واحده مرغۍ ده چې په دې کې زهر موجود وي. د دې په خوله کې خطرناک نیوټریکس موجود وي. د غور خبره دا ده چې د دې بدن دا زهر نه پیدا کوي، بلکې دا چې کم زهریله چینجي وغیره خوري د دې وجه نه د بدن کې دا زهر پیدا کیږي. که څوک د دې ښکار وکړي او د دې خوراک کوشش کوي، نو دا د هغه د مرګ سبب جوړېدای شي. نمبر 9، بیرډ ولچر. دوستانو، دې مرغۍ ته لمبرګیر هم ویلی شي. د دې شکل دومره خوفناک وي چې په کتو باندې یو سړی یارولی شي. دوستانو، د دې 90% خوراک هډوکي وي. د دې خطرناکه خبره دا ده چې دا هډوکي په خپله خوله نشي ماتولی. د دې وجه نه دا چې کله ښکار ونیسي، نو دا اسمان ته اوچت شي او د انتهایي اونچایۍ نه دا خپل ښکار راغوزار کړي، چې دې سره د هغه هډوکي مات شي او دې نه پس دا بیا هغه خوراک جوړوي. دې خطرناک مرغۍ ته که ایول برډز وویلی شي، نو غلطه به نه وي. نمبر 8، ګریټ هورن اول. دوستانو، دا د کونګیانو د ټول نه غټ نسل دی چې دا عام کونګي نه ډیر غټ وي. دوستانو، د دې کونګي غوسه هم ډیره زیاته وي او دا ډیر زر غوسه کیږي. د دې وزن 1 کیلو پورې وي او د ده په پنجو کې ډیر طاقت وي. د ده په پنجو کې د یو ښکاري سپي عمره طاقت وي. دې کونګي د شپې په ډیرو خلکو باندې حمله کړې ده او د خپلو پنجو په ذریعه ستاسو مخ او سر ته نقصان رسولی شي. د ورځې خو دا هیڅ هم نه وایي، خو د شپې دا د حد نه زیات خطرناک شي. دوستانو، د دې مرغۍ بل کمال دا دی چې د شپې د دې حملې هیڅ چا ته پته نه لګي، ځکه چې د دې وزرې شور نه کوي. ځکه دا د شپې د ځان نه هم طاقتور مرغو باندې حمله کوي او هغوی د دې مخې ته بې وسه وي. نمبر 7، استرالین میک پای. دوستانو، استرالین میک پای یو میډیم سایز مرغۍ ده. کله چې د دې بریډنګ سیزن وي، یعنې د نسل د زیاتولو وخت وي، نو دا ډیره خطرناکه شي او په انسانانو حملې کوي. تاسو ته په انټرنیټ داسې ډیر ویډیوګانې میلاو شي چې په هغې کې دا په خلکو باندې حمله کوي او دا مرغۍ په خپلو کې هم اکثر په جګړه وي. زیات تر دا مرغۍ د سایکل والا باندې حمله کوي. دې وجه نه په استرالیا کې د بریډنګ سیزن کې احتیاط ټریننګ ورکولی شي چې د کورنه ټوپۍ اچوئ یا چترۍ استعمالوئ چې د دې حملې نه بچ شي. نمبر 6، کراونډ ایګل. دوستانو، کراونډ ایګل ته د اسمان ازمرۍ هم ویلی شي. دا زیات تر افریقا کې اوسیږي. دا د دنیا خطرناک ترین مرغو کې حسابیږي. د دې مرغۍ شکل هم یو عام انسان یارولی شي. د ځنګلي ځناورو لپاره دا د ټول نه خطرناک ځناور ثابتیږي. تاسو به حیرانه شئ چې دا د هر قسم ځناور ښکار کوي او دا د مرغو اوسۍ او د شادوګانو ښکار هم کوي. ماهرین ته د ده په جاله کې د شادوګانو کوپړۍ میلاو شوي دي چې د بره نه ماتې وي. د دې نه ظاهریږي چې د ده په پنجه کې دومره زور وي چې کوپړۍ هم ماتولی شي. دا تاجدار مرغه واقعی ډیر خطرناک دی. نمبر 5، پیراگرین فالکن. دوستانو، باز د دنیا د ټول نه هوښیار مخلوق کې حسابیږي. ده ته د اسمان باچا هم ویلی شي. د ده د ښکار کولو طریقه او هنر دا د دنیا د خطرناکو مرغو کې شمار کوي. واړه ځناور مرغۍ او د اوبو ځناور خپل نظر په اسمان ساتي چې چرته نه دا باز رانه شي او موږ د هغه خوراک جوړ نه شو. فالکن د دنیا د ټولو نه تیز رفتار مرغه دی. د ده رفتار 380 کیلومتر فی ګنټه وي او کله چې دا ښکار کوي، نو پته نه لګي چې څه وشو، چې دا د کم ځای نه رالی او کم خوا لاړو. هلته که کیمره هم کیدی، نو ویډیو به سلو موشن کې ګوري. دا دومره په تیزۍ سره حمله کوي چې څوک په ځان پوهېدو ته نه پرېږدي. نمبر 4، ساوترن ګین پیټرل. دوستانو، پیټرل یو سمندري مرغۍ ده. دوستانو، دا مرغۍ هم په کتو ډیره عجیبه وي. د دې سپیډ دومره تیز وي چې دا یو سیکنډ کې 65 فوټ فاصله کراس کولی شي. پیټرل د نورو مرغو ښکار کوي. دا د کیرل او پینګوین ښکار هم کوي. تاسو به یقین ونه کړئ چې دا مرغۍ د خپل ځان نه غټه مرغۍ په اوبو کې ډوبه کړي او مړه یې کړي او بیا هغې نه پس دا خوري. دا په حقیقت کې ډیره خطرناکه ده. نمبر 3، میوټ سوانز. دوستانو، دې مرغۍ ته هنس هم ویلی شي. دا مرغۍ به تاسو کیدای شي په سیندونو، خوړونو او تالابونو کې لیدلی وي او په لیدو به درته ډیره معصومه ښکاره شوې وي، خو تاسو به حیرانه شئ چې دا مرغۍ ډیره غصهناکې وي. دا اکثر په انسانانو باندې حملې کوي. د دې وزن 13 کیلو پورې وي.
دی مرغو د ډیر سپو مرګ کړی دی. د دې وزرې 8 فوټه پورې اوږدې وي او دې کې دومره طاقت وي چې د دې په مدد سره دا د یو ځناور خپې ماتولی شي. 2012 کې په شیکاګو کې یو کس کشتۍ چلوله. دې سوان پې حمله وکړه او هغه یې زخمي کړو او هغه په اوبو کې ډوب شو او مړ شو. ځکه انتظامیې په پارکونو کې د دې تاکید کوي چې ماشومان د دې نه لرې ساتئ. نمبر 2 یورپین هیرنګ ګل. دوستانو، دې مرغۍ ته د جنگ چرګ هم ویلی شي. دا تقریبا تمام یورپي ملکونو کې په نظر راځي. عام طور باندې دا انسان ته نقصان نه رسي، خو د بریډینګ سیزن کې دوی ډیر خطرناک شي. یو ځلې دوی د یو بوډا بوډۍ په کور جاله اچولې وه، په د بریډینګ سیزن کې هغه شپږ ورځو پورې بهر ته نه راپرېښودل او تر شپږ ورځو پورې هغوی په خپل کور کې قید و. کله چې به دوی د کور نه راوتل نو دوی به پې حمله کوله. نمبر 1 ایګل. دوستانو، باز ډیر خطرناک او امپریسیو مرغه دی. دا د دنیا په هره حصه کې اوسیږي او دا ډیرو غټو غټو ځناورو ښکار کوي. باز د چیلۍ ښکار هم کولی شي. دا غرسنۍ چیلۍ ونیسي او د غر نه یې لاندې راغوزار کړي او د وجلو نه پس یې خوري. دا پیشوګان نیسي او جالې ته یې وړي. دا مختلف قسم ځنګلي ځناور ښکار کوي. دا حقیقت دی چې باز د ټولو نه خطرناک مرغه دی. دوستانو، امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. دغرنګې نور ویډیوګانو کتو دپاره سه دا چینل سبسکرایب کړئ. د خوښې په اظهار کې لایک، کمنټ او شیر ضرور وکړئ. ملاویږو به بیا په بله ویډیو کې. تر هغې د خپل ځان خیال ساتئ. د الله په امان.